دا صرف د انسانیت په بنیاد باندې
که سو کوئی چې دا نشنلی دی یا دا پیپلی دی نو زه به هر څه یم په دې ټایم کښې زه صرف یو پارټۍ سره تعلق ساتم چې غریب ته امداد ورکړمه او د متاثرینو د انسانیت چې کومه پارټي ده زه صرف دې ټایم کښې په هغه پارټۍ کښې شامل یم. که یو سړی مسلمان دی او که هندو دی او که نشنلی دی او که پیپلی دی ما ته ټول یو برابر دی. زما په دې شیز کښې هېڅ قسم داسې څه تضاد نشته دی یاره نشنلیانو ته ورکوي یا پیپلیانو ته ورکوي. که یو سړی دی ما یا پروپیګنډ کوي نو هغه به ډېره ظلم به کوي ځکه چې دې کښې د سیاست هېڅ عمل دخل نشته. نو خو دا د پیپلز پارټۍ د طرفه دی او نه د نېشنل پارټۍ د طرفه. دا صرف د پاکستان ریډ کریسنت سوسایټي چې هغه صرف د متاثرینو دپاره امداد راستئ دا صرف د هغه خلکو دپاره دی. اور مسجد والوں کے یہاں جو کر رہے ہیں